اے مکے والو تاسو باندې ملامتیا نشته مکې ته وردن نشو رڼا راشي تیاره ختمېږي عدل راشي ظلم ختمېږي حیا راشي بے حیائی ختمېږي اسلام راشي کفر ختمېږي ټول بوتانې واچول اوس دې نه پس په نبی علیہ السلام کم عمل کوي نبی علیہ السلام اعلان وکړو این بلال بلال چرته دی بلال حبشی رضی اللہ عنہ راضی فداک ابی و امی یا رسول اللہ اللہ نبی زمان مور و پلار دیتا نا قربانی لبیک یا رسول اللہ اللہ نبی حاضر یہ حکم کوا نبی علیہ السلام تو فرمائے حالانکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ موجود تھے عمر فاروق رضی اللہ عنہ موجود تھے مہاجرین صحابہ موجود دی انصار صحابہ موجود دی لیکن د دوانو جہانو سردار محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دنیا تا یو تاریخ مخی تکی دنیا تا دی تاریخ نے یو عبرت والی چی بلال دا کم زین راگے دا بلال کاروبارو سو بلال درنگ طور و کسبین بلالو چی دا رسول اللہ قدم تراغی و سید تی اللہ جو چی کلے بتا آواز کو سیدنا یا بلال سید عربی جب کی سردار توی لے کی اے زمونگا سردار بلالا بلال حبشی رضی اللہ عنہ راغے نبی علیہ السلام تی بلالا دی بیت اللہ شرک تا پورتا وخی جو دا رب العالمین دا توحید و دا اذان آواز والا گوا معلومی کی دا چی دین کی کامیابی دا چی کل دا انسان پا زندگی کی دین نا گئے زمان دا رب العالمین پا ذات قسمی دنیا بے اللہ خیستا گئی زمان دا اللہ پا ذات قسمی چی دا دنیا دا نظام پیدا کرے آخرت پہ ہم خیستے ہیں او دا سنوے دا اللہ کتاب خبری گئی گور چکل دا انسان پا زندگی کی دین نشی دا دروغ ہوئی نوی دروغ نو دا امن فصل شو کنه شو دا امن والا شو چې اوسله دروغ نه وای دا چتم چاته نقصان نشي ورکوي چې کله د انسان په ژوندۍ کې دین ناغه دی به مسقدا کی نشي قضا کوله چې کله د انسان په ژوندۍ کې دین ناغه دی کې به همدردی دی کې به بیمار پورسی بدی کې ډېر خپل صفات کو چې کله د انسان په ژوندۍ کې دین ناشي